یو هجره و دا حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په زمانه کې دا غزلی وایا یو څه یو اتړ متړ کوه دا د ده ګزران و دا یې ګزاره وه دا یې کاروبار ونه بله ورځ وروره وخت تیر سلو زوړ سلو اواز یې کښېناست پر ملا کوب سو نو ډېر پریشان سو نا خندا کولی سي نا مزغرې و بانډار کولی سي نه خلک یې ورپېچې د هغه ورکوي بیا رالی جنت البقیع لره چې رالی والله چې ډېر وژړل ولی الله زه یم ګناګاره زه یم نافرمانه زه پخوا دومره وم چې ما به څوک خندول یا به ما بانډار یو مجلس کوی د ماښام یوه ګوله پیدا کېده نن ولوېدم یا الله ته په ما خبر یې چې زما په کور کې د ماښام ګوله نشته او یا الله زه منم چې زه ګناګاره یم خو یا الله ته تر مور و پلار هم ډېر مهربان دی زه منم چې یا الله زه ګناګاره یم خو نا امید نه یم و تا ته ډېر امیدواره یم حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په مسجد نبوی کې بدولو نو یې خوب لیدی یا ژغ ور باندې وسو یا الهام ورته وسلو چې ژر زما دا بنده ته ځان ورسوه حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ چې راپورته سلو په منډې منډه کښې لاړې جنت البقیع لره قبرستان لره په لچ څو ورالی هلته یوه درخته ده یو سړی ناست دی و الله ته ژاړي حضرت عمر فاروق چې ولیدی هغه په منډه سو په ځغستا سلو چې په منډه سو حضرت عمر فاروق ورته مڅغله مڅغله ودرېږه داسې نه چې زه راغلی یم زه راستول څه وایم هغه ورته ودرېدې ول چا راواستولې ول هغه چا راواستولم چې چاته تا ژړل تا فریاد کوي دومره وژړل ولې یا الله ما په اویا کاله ته نه یې یاد کړی نن مې د خپلې خېټې دپاره یاد کړې تا عمر فاروق ماله راواستوئ وی ژړل وی ژړل وی ژړل د ډېرې ژړا صدالت ته مړ سلو بیا د عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ په خپله د جنازې لمونځ ورکوئ په جنت البقیع کې پټ دا مقام و بیا یو آزاد سړي ته میلاو سوی دی الله ورکړی دی یا نه دی ورکړی نو ما او تا چې دا نن و چاته په کم نظر باندې ګورو د الله رسول فرمایي که چا و چاته ضرر و تاوان و نقصان ورسوئ الله رسول فرمایي و ماته دې نقصان ورسوئ او چا چې ماته نقصان ورسوئ هغه الله ته نقصان ورسوئ او الله ته چې څوک نقصان ورسوي هغه به ځي جهنم لره.